د الله سبحانه و تعالی سلامتی رحمت او برکت د پر تاسو وي د رڼا لار خپرونې ته ښه راغلاست. که مو چیرته پام شوی همیشه په ژوند کې یوه تګلاره شته، دا که هغه سمه وي که غلطه په هغې به وروسته خبرې وکړو، خو د تګلارې سره سم انسان خپل ژوند مخته بیا او د دې تګلارې د خاطر یو نظام رامنځته کیږي او دا نظام بیا رهبری کیږي. اوس نظامونه هم توپیر لري. یوه کورنۍ تر ټولو ښه د یو کوچني نظام بیلګه ده چې پکې رهبری معمولا پلار او مور کوي. نو که چیرته نظام ښه نظامي، تګلاره ښه تګلاره یي او رهبری سمه رهبری وشي، هغه خلک چې په دغه نظام کې دي هغوی خپل ټاکلي هدف ته پرته له ستونزو رسیږي. د همدې دپاره چې موږ د نظام لپاره د ښې تګلارې په موخه ښه بحث کړی اوسي، نن د سیاست او اسلام په اړه غږیږو. راسره په خپرونه کې مولوي صاحب نورپادشاه همات دی، خو حدیث شریف اورو، د هغې نه وروسته بیرته راګرځو. حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي که دا اعمالو څخه دا دی چې دوستي هم د الله تعالی لپاره وي او دښمني هم د الله تعالی لپاره وي. ابو داود. بیا هم ښه راغلاست مولوی صاحب محترم، ستړی مشي، په خیر راغلی. سلامت اوسئ، کور ودان. خیر اوسئ. زم په خپل وار سره خپل سلام او احترامات تاسو ته، همکارانو ته، درنو کتونکو ته وړاندې کوم. دقیق مولوی صاحب، سیاست نو په افغانستان کې تر ډیره حده پې ماشومان متباس کوي او یو پیژندل شوی موضوع ده، خو که چیرته د سیاست تعریف ته راځو، بیا د اروپایي اکاډمیک اړخ نه چې دی ورته بیلابیل تعریفونه شوي دي، اما دغه اسلامي تعریف به مبهمي. څنګه سیاست په اسلام کې تعریفولی شو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سیاست داسې یو شی داسې لکه څنګه چې تاسې مقدمه کې وویل چې له کور نه شروع کیږي، د دې کور اداره دا هم یو سیاست دی، دې ته تدبیر منزل وایي. او بیا د دولت سیاست هغه ته بیا سیاست مدني یا ښاري او ملکي سیاست وایي. بله، دا د ټولې نړۍ پورې مربوط یوه پدیده ده. او کله نه چې انسانان دنیا ته راغلي دي، د دنیا اباده سوې ده، حکومتونه منځته راغلي دي، کورنۍ منځته راغلي دي، سیاست سره انسانان اړیکه لري. د دې سیاست کلمه په لغت کې یوه معنی دا ده، یو شی ښایسته کول، یو شی اصلاح کول. بیا له حکومتداري سره ډېر استعمالیږي، حکومت سره یې دې تعلق زیاتي، او د حکومت په اهدافو کې مدا چې د خلکو او د ټولنې د حالت ښایسته کول او ښه کول. بله معنا د سیاست په لغت کې دا ده، سیاست د قومونو مشري، د قوم مشري، د یو منطقې رهبري، د خلکو لارښوونه، دې ته سیاست وایي په لغت کې. نو د سیاست یوه معنا دا سوه چې د قوم مشري کول یا لارښوونه کول. بله معنا هم لري، درېیمه معنا د سیاست دا ده، سیاست دولتي او حکومتي چارې پر مخ بول، د لغت په حساب باندې. په دې وجه باندې بیا عرب وایي چې سویس الرجل امور الناس، فلاني سړي ته د خلکو هغه یا د دولت هغه چارې وسپارل شوې. نو د سویسه کلمه یا د ساس کلمه یا د سیاست کلمه، څوک چې سیاست سره تعلق لري هغه ته بیا په عربي کې سایس وایي. موږ ورته بیا دا کلمه پښتو ته مړولې ده، فارسي ته مړولې ده، سیاست مدار، سیاست دان، سیاست پوی، سیاستوال، نو موږ پښتو کړې ده. خو عربي کې بیا څوک چې له سیاست سره تعلق هغه ته بیا سایس وایي. دقیق، دا د لغت معنا سو. دقیق، په اصطلاح کې بیا دوه قسمه تعریفونه د سیاست لپاره دي. یو اسلامي پوهانو کړي دي، بل اوسني جدید تعریفونه دي. نو په پخواني تعریفونو کې علامه ابن خلدون یو عالم تیر سوی ده، ډېر یو جامع عالم ده او په تاریخ کې بیا د دې ډېر نوم ده. د تعریف داسې کړی ده، سیاست دا د خلقو او د ټولنې ساتنه، د هغوی د منافعو او د ګټو کفالت او تضمین، دې ته سیاست وایي. او دا سیاست چې د خلکو د منافعو ساتنه، د خلقو ساتنه، دا خلافت چې د الله په بندګانو باندې سیاست مداران یا چارواکي د الله څخه کوم رالېږلی نظام د هغه نافذ کړي.
او د هغې د نفاظ له لارې نه باید د خلکو او د ټولنو ښېګڼه دا یې هدف وي. مولوی صاحب، اوس نو سیاست که چېرته مونږ ورباندې بحث کوو او کوم څه چې مونږ پوه شو په اسلام کې لارښوونه او په عین حالت کې د یو شي ښکلا ته وایي چې اوس په لغت کې تقریبا ډېری خلک برعکس تعریف کوي، کله چې سیاست مسله راځي فکر کوي جال دی، فکر کوي فریب دی په ټوله کې. اما که چېرته بیا په ډولونو بحث وکړو، څنګه کولی شو بېرته دغه سیاست کوم غلط تعبیر چې تینه اوس کېږي دا بېرته ښکلی کړو، هماغه اصلي معنا ته یې راولو چې ښایست یې او لارښوونه یې؟ وجه دا ده چې موږ سیاست اوس اصلي سیاست خلکو پرې ایښی ده. هدف د سیاست ته د خلکو ښېګڼه، د خلکو خدمت. او سیاستمداران دې څوک؟ اولین سیاستمداران د انبیاء کرام. یو حدیث شریف کې نبی علیه السلام فرمایي چې د بني اسرائیلو سیاستمداران چې وو چارواکي دا به انبیا وو. دوی به د دوی هغه سیاسي چارې دا پر مخ بولي. او انبیاء کرام داسې خودغرضه خلک نه وي، هغه د شخصي منافعو لپاره فکر نه کوي، د ټولنې د اصلاح فکر کوي. نو په ټوله کې د سیاست هغه هدف هم دی چې ټولنه اصلاح سي، د خلکو هغه چارې د ژوند منظم سي، د خلکو ترمنځ اړیکې د یو قانونو تر قاعدې لاندې راسي. نو د سیاست ښه بېلګه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دی، باید دغه نه سړی سیاست زده کړي. ټول انبیاء کرام سیاستمداران، بیا په انبیاو په رأس کې بیا جناب نبی علیه الصلاة والسلام چې هغه خپله لس کاله د یو نظام په رأس کې د جناب نبی علیه السلام او د نور انبیاو فرق دا ده چې نور انبیاء کرامو عملا یو نظام نو تاسیس کړی، سیاسي چارې به پر مخ بولې، خو جناب نبی علیه السلام حکومت تاسیس کړ. دارنګه بعضې نور انبیاء کرامو لکه داود علیه السلام د حکومت پر اس کړ، سلیمان علیه السلام هم پیغمبر ده هم حاکم ده، یوسف علیه السلام هم پیغمبر ده هم حکومت ورسره ده. نو اصل کې سیاست هغه شی ده. داسې اوس کوم تعبیر کېږي، حتی تر دې پورې سیاست دا معنی سه چالاکي، سیاست دا معنی دروغ او فریب او ډیپلوماسي، داسې کلمات اوس تر استلی دي. دا هغه اوسنی سیاست کېدای سي خلکو تنه یو غلط مفهوم اخیسته دي، او عملي طور سره یو غلط سیاست روان ده. دا له دې وجې نه سلامت کور ودان ژوندي اوسئ. یوه لنډه د مخلو خو د دمې نه مخکې په کوم موضوعاتو چې مونږ پوه شو، هغه دا چې 1400 کاله مخکې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کله پیغمبر کېږي، د ده سیرت که چېرته یو انسان مطالعه کړي، د یو سیاستمدار تر ټولو ښه تعریف ترلاسه کولی شي. او انبیا ټول سیاستمداران وو. نو د سیاست اصلي معنی یو شي ته ښکلا وربخل او د خلکو لارښوونه کول دي. د دمې نه وروسته د سیاست په ډولونو بحث کوو. سلامونه، بیا هم ښه راغلاست. د سیاست په ډولونو غږیږو. مولوی صاحب، که چېرته سیاست په برخو وویشو، لکه مخکې مونږه هغه مډرن سیاست باندې دوه واژې یا دوه لغتونه مونږه ورته ویلی چې ډیپلوماسي وایې، سیاست په څو ډوله ویشلی شو؟ اوس وخت کې عام تعریف دا شو د سیاست چې په انساني ټولنو او په انسانانو باندې د حکومت کولو علم، یا په انساني پرګنو باندې د حکومت کولو هنر. دا اوس وخت کې یعنې سدې ته بیا په عربي کې السیاسة المدنية وایي، هغه صرف دولتي سیاست. دقیقه. اقسام د سیاست، یو عالم سره مخکې ما د هغې نوم وایو، علامه ابن خلدون، هغه د خپل کتاب هغه یو مقدمه لري، مقدمه ابن خلدون کې ډېر مسایلو ته اشاره کړې ده. د سیاست قسمونه هم بیان کړي دي. هغه وایي درې قسمه سیاست دي. یو حیواني سیاست، طبیعي یا حیواني سیاست. دا وایي کوم سیاست داسې دي اوس تعبیر د هغې نه دیکتاتورانه سیاست باندې کېږي. پخوا وخت کې به مطلقه پادشاهانو، شاهي مطلقه شاهي به وه، د پاچا له خولې نه څه به څه راووتل هغه به قانون، او څه څه به پاچا وغوښتل همغه به یې کول، چا د هغې خلاف نه سوی کول. او هدف د پاچا به دا خپل سیاست په جای داسې د خلکو د خدمت لپاره وکړي، د شخصي اغراضو لپاره به استعمالوو، او خلکو نه به غلامان جوړول. د بېلګې په تور باندې نمرود، ابراهیم علیه السلام سره مناظره، سیاستمدار ته ډېر لوی په ډېرو لویو ساحه باندې دغه حکومت، ابراهیم علیه السلام سره د خدای په توحید بحث کوي. نو هغه ورته وایي د خدای خپله د خدایي دعوه دومره یې واک زیات وو. یعنې کار فرعون هم کړی، هغه کار وروسته فرعون، دغه مثال هم ورز کوو. نو د خدای په وجود باندې هغه بحث کوي له ابراهیم علیه السلام سره. نو هغه وایي چې خدای زه یم، نمرود وایي. نو موسی علیه السلام ابراهیم علیه السلام ته وایي خدای هغه داسې خلک وژني وو ژوندي کوي، چاته مرګ ورکوي چاته ژوند ورکوي، وایي دا کار خو زه هم کوو. دوه بندیان یې راوستل،
یو باندې د اعدام حکم چې باید اعدام شوی یو بیګونه و وای دا یو باید اعدام شي د بل بیګونه ده د حکم وکړه بیګونه اعدام کړه اسا کوم د اعدام مستحق هغه عفق زه وژلم کوم ورکړه دومره پورې دغه اختیارات یا فرعون د مصر چې د بني اسرائیلو د نارینه ماشومانو د علالولو امر یې کړو د ته حیواني سیاست ابن خلدون ویل ده یا اوس وخت کې موږ د دیکتاتورانه سیاست بعض خلکو ته طبيعي سیاست هم وایي یو د عقلي سیاست همدغه ابن خلدون څه وایي عقلي سیاست دا ده چې کله چې پاچاهانو د خودکامګري را زیاته شو نو پوهان دانشمندان خو هر وخت کې هغه دې ته مجبور سول راټول سول مشوره یې وکړه چې باید پاچا د یو نظام تابع دي یو قانون تابع ټول خلک لکه څنګه چې عام خلک د قانون مکلف وي خپله پاچام باید یو قانون پیروي وکړي نو هغوی به قوانین رامنځته کړل د حکومت پاچا به د دې قانون له مخې نه دی به حکومت ولیکي څه ظلم به نه کوي خپله به هم په سمه لار ځي او د خلک به هم بیا مجبوری سي له قانون نه اطاعت وکړي نو دلته پاچا شته خو ورسره د یو قانون له مخې نه پاچاهي کوي هغه قانون په خلکو تطبیقوي دا عقلي سیاست اوس وخت کې دا حکومتونه دي د حکومتونو سره قوانین یو قانون اساسي قانون بیا ورسره نور قوانین مدني قانون د جزا قانون د همغه قانون له لارې نه حکومتونه هغه خپل چارې پر مخ بیایي پاچا هم دغې مکلف سي رئیس دولت دغې اطاعت وکړي او عام خلک هم دغې مکلف دا عقلي سیاست ده پخوا هم وخت د دې بیلګې وې اوس وخت کې ډېر ده یو د شرعي سیاست شرعي سیاست دا دي چې پاچا اغه د هغه نظام پیروي کوي چې هغه الله د انبیو په واسطه را لېږلی ده نو دا پاچا که خپله پیغمبر ده لکه داود علیه السلام یا جناب نبی علیه السلام یا د هغوی خلفا دي لکه د نبی علیه السلام نه وروسته د هغو خلفای راشدین راغلل او نور تر پسوونو کالو پورې اسلامي پاچاهان چې به راتلل عموما هغوی به د قرآن نه اطاعت کوو یا د اسلامي احکامو نه به د هغوی اطاعت کوو او هغه به په خلکو نافظول خپله به د هغې تابع وسې پیروي وکړي دا شرعي سیاست دې ته خلافت وایي او خلافت بیا د دې هدف هم د خلافت هم د دې حکومت یو قسم د دې انبیاو په واسطه باندې راځي داود علیه السلام تعالی طلع خلیفه ویا داود انا جعلناك في الارض خليفه موږ ته خلیفه جوړ کړې ته به څه کې د خلکو په منځ کې په حق باندې فیصله کوي د خلکو په منځ کې به عدل او انصاف قائمه او د ټولنې هغه کارونه به کسب کړي د خلکو خیر بله په دې برخه کې د وروستۍ پښتنې په توګه مولوي صاحب آیا کولای شو دغه پښتنه وکړو چې په دې درې ډوله سیاست کې په اوسني حالت کې کوم سیاست په کار دی او کوم سیاست به چې د اسلامي نړۍ ته ګټور اوسي ښه حیواني سیاست سمخ کې نه یو د هغې بیلګې به ډېرې کمې اوس بعضې هېوادونو کې اوس هم شاهي نظامونه شته الته پاچا څه وغواړي هغه کوي صحیح په خیر مثال اسلامي نړۍ په خیر کوم یو ده په خیر دی ټولې دنیا په خیر شرعي سیاست شرعي ذکر دی هغه کې د چا د شخصي مفادات نسته هغه کې د ټول ذکر هغه د یو چاره لګلې ده هغه سیاست هغه برنامه هغه د ټول انسانانو خالق ده د چا سره نه قومي مشکل سته نه قومي اړیکه سته نه زباني اړیکه سته د ټول بشریت خیر خواړه شرعي سیاست اتمن باید د خلافت په چوکاټ کې واچول شي نه جمهوریت سیاست ریاستي نظام هم کول شي چې شرعي سیاست ولري ار څوک سي د باندې به ورس بحث وکړو سدي اسلامي د کوم برنامه سي انبيي کرام راولید یا قران کې بیان شوی هر څوک څنګه نظام تطبیقي کغه د دیموکراسي له لارې نه کله هر لارې نه وي په داخ خلافت ښه ډیر سلامت کورودان کچیرته په دې برخه کې دغه بحث را جنبندې کو د خطر چلا موضوع واضح شي درې ډوله سیاست لرو د مولوی صاحب په وینا حیواني سیاست عقلي سیاست او شرعي سیاست شرعي سیاست ځکه خالص سیاست دی او تیروتنه پکې نشته ځکه چې آسماني سیاست هم ورته ویل شو په دې کې هغه څه دي چې الله سبحانه وتعالی امر کړی دی او مونږ دغه سیاست کولای شو په هر اسلامي نظام کې پلي کو شرط دا دی چې زمونږ اساسي قانون د قران پر بنسټ ولاړ اوسي یعنی په اوسنی حالت کې مونږ هم په خپل هیواد کې یو اسلامي سیاست لرو چې ورته شرعي سیاست والی شو نو دغه موضوع باید مبهمه نه چې شرعي سیاست اتمن خلافت دی نه هر هغه سیاست چې اسلامي سیاستي او د قران عظیم شان په اصولو برابر سیاستي هغې ته مونږ شرعي سیاست ویلی شو لنډه دمه له دمینه وروسته د دغه شرعي سیاست په چوکاټ باندې بحث کوو
بیا هم ستړي مشي وروستۍ برخه ده، او په وروستۍ برخه کې به هم په خپلې موضوع باندې بحث وکړو. قاري صاحب، پوښتنه مې دا ده چې کله موږ د سیاست په تعریف پوه شو، د سیاست په ډولونو پوه شو، راځئ د اسلام له اړخه د سیاست هغه چوکاټ هم لږ څه واضح کړو که راته مفصلا تشریح کړئ. بالکل، دلته دوه درې نظریې دي. یوه نظریه دا ده چې دین او سیاست بالکل جدا دي. اسلام یو دین ده، سیاست سره هیڅ تعلق نشته. دا نظریه له اروپا نه راغلې چې هغوی په اروپا کې انقلاب له فرانسې نه وروسته هغوی کلیسا اختیارات محدود کړل او دین او سیاست یې سره جدا کړل. نو هغوی اسلام هم قیاسي په عیسویت باندې، او دا د ناپوهۍ له وجې نه کوي. عیسی علیه السلام سیاست نه و کړی، یعنې حکومت یې نه و کړی، د حکومت په راس کې نه و. او په اروپا کې چې کوم محیط و، له سیاست نه چې کوم هغه پاپانو مذهبي پیشوایانو غلط استفاده کوله، شخصي اغراضو لپاره استعمالو، د هغې له وجې نه هغوی بیا دین بدنام سو ورسره. نو یو انقلاب راغی، سه له هغې نه دین او سیاست یې بیا جدا کړل. هغوی اسلام هم په دې قیاسي، خو اسلام داسې نه ده. د اسلام یو نظر دا ده، دا افراطي نظریه ده. بله نظریه دا ده، دغې نظریې په مقابل کې، دا د سیکولر نظریې په مقابل کې، چې د اسلام هدف سیاست، او اسلام بله سیاست بله حکومت نه هیڅ شی نه ده. خو په شرط د دې چې تعریف باندې خلک پوه شي چې سیاست ښکلا وربخل او لارښوونه کول دي. نه، دا تعریف هم دا افراطي تعریف ده. د دې هدف دا دی حلقو هدف سی، بس که حکومت اسلامی و ارس جول دی، که حکومت نو تا سر پلاس کی، بس ارس دین طول منززی و سیاست نست، حکومت هم سی نتا دام افراتی نظریت. معتدل نظریت دادا سی محققین اغا علماء سی اغا متخصصین دی اسلام اغا دا یوی سی اسلام یو دین دا، مقصود اصلی سیاست نتا، مقصود اصلی خلق ته د الله احکام رسول دي، د بشر او د خالق ترمنځ رابطه جوړول دي، د الله احکام او د الله سغوړ له مخلوق نه خلق ته رسول دي. البته د سیاست باره کې لارښوونه لري، د حکومت باره کې، د حکومتداري باره کې لارښوونه شته، خو دا نه معنی مو به دا وایو د اسلام هدف هغه سیاست او حکومت. دا بل موضوع د جناب نبی علیه السلام د یو نظام پراسکو، خلفای راشدین هم د نظام پراسکو. ښه، اوس خبره دا ده چې د اسلام چوکاټ د سیاست څنګه ده. د اسلام چوکاټ د سیاست دا ده چې څو اصول لري، چې دا باید نافذ سي، هغه باید تطبیق سي. د سیاست باره کې احکام لري، هغه احکامو کې داسې مشخصه نقشه اسلام نه ده ورکړې، لکه اوس نقشه ورکي، لکه دا صدارتي نظام ده که پارلماني نظام ده، مقننه باید څنګه وي، او کابینه کې څومره وزیران، یا مقننه څو مجلسه ولري، ولسي جرګه او مشرانو جرګه، بس جوی کې صرف ولسي جرګه پارلماني مشرانو جرګه نه، مجلس یو مجلس یا دوه مجلس، داسې تشخیص اسلام نه ده کړی. هغه یې پرېښی دی د خلکو عقل ته، یعنی آلاتو ته په کتو کېدای شي چې دا تغییر. هر عصر خلک متخصصین دي، هر عصر خلک مسؤولین، هغوی د حالت ته په کتو سره یو شی انتخاب کوي، خو د حکومتدارانو مسؤولیت څه ده؟ دوی به دا خبره کوي چې اصل حاکمیت دا د الله ده، ان الحکم الا لله، اصل حاکم الله ده. پاچا یا رئیس دولت دا د هغه خلیفه نایبي. یو تعداد خلک وایي چې خلیفه یا پاچا یو وخت دا باید خامخا مولای دینی عالم باید په ټول دین باید پوه وي، خاص شرایط باید ولري. خو صحیح خبره دا ده چې ضرور نه ده هغه یو دینی عالم، هغه کېدای سي یو ډاکټر وي، کېدای سي یو اقتصاددان وي، کېدای سي یو سیاست پوه وي، یو نظامي دي. خو هغه برنامه چې الله رالېږلې ده هغه باید تطبیق کړي، ولو که هغه په میراثي شاهانه نظامي اسلام شاهي نظام سره مشکل نه لري. هدف د اسلام دا ده چې هغه د ټولنې د اصلاح لپاره چې کوم اصول دي هغه باید تطبیق کړي، که هغه د انتخاباتو په ذریعه یو کس راځي، که هغه د کودتا له لارې یو نظامي رسېدلی وي، خو رسېدلی وي، چې ورسېدو هغه مکلف ده چې بیا
امغه شی تطبیق کی استاد یو پختنه بیا لرم که چیرته یو انسان کودتا کی بیا په کودتا کی چې دغه بی ګناه خلق وجل کیږي او هغه بل اخر هغه نظام ترسیږي دغه جواب بسنګ ورکي هغه بل موجود خا سیل نه مشهور لري بس هغه دغه علا بلا د ګردنه یعنی هغه برخه حرام ده هغه مشهور ته کوم څه سیږي بای نه مشروع طریقې نه ورسیږي عام خلق به مخالفت نکي خا اختشاش باندې جوړ صحیح ګډوډي جوړول بغاوت کول تشریعت نه خو ولو کا غفرت په بغاوت سره دغه چوکې لاسته راوړي دګر په بغاوت سره راوړل نور خلک به بیا ګډوډی نه جوړي نو بیا د حق او باطل ترمنځ د مبارزې موضوع ده که چیرته یو انسان خلک وژني هغه اصول تر په خولاندې کې یو بیرته حکومت لاسته راوړي خلک دغه ظالم انسان په مقابل کې بایدونه درې په دې شرط سره سړی به د برنامه تطبیقي که چیرته برنامه تطبیقوله بیا مسلمانو عدالت پکيو خدمت کوو بیا به خلګ اطاعت کوي ورنه کله خلګ چوي وینه په وینه نه منځل کی خلګ د خلګ حقوق تر پکول اند کول اها خپل فساد کو دسی بیا هم هغه کوي کده کی شخصي مشکلات په دینه د مونږ کی هغه د خیر د مراد سي پروا نه کی هغه د برداشت سي خو یعنی دسی حالت کې کو کی ظلم کوي لکه فرعون موزوس مطلب هدف دا وسی کچرت عادل وي او د خلګ ظالم نه وي که ظلم خبره سو بیا خو خپل طریقه ملي دی او پاشا دی عزل موجوده دی حکومت لري کول که اهداف دی حکومت اسلامي حکومت اهداف بچي قران کې الله فرمای الذين اما كنهم في الارض اقاموا الصلاه واتوا الزكاه وامروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبه الامور اصل حاکمیت دا به دی الله دی کوم قاضی توپ کوي دی بس تاسو توپ کوي کوم قوانين جوړي دي ژوند لپاره وځي قانون کې هغه ته اجازه مسته وځي قوانين جوړ کی خو حاکمیت بده د داسې قانون بنه جوړيږي ساغه قران او سنت سره پټو د اسلام حد ناغي طرف مننه کور ودان مولوی صاحب ژوند او سلامت خبرونه هم دلته پات رسو مننه چې را سره وای کی چیرته پښتنه لري او ځنی مسائل درته مبهم دي کول شي 3 شپک 5 لاري را سره شریک کی تر بیا مال عمل خېچه